أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د تاریخ ستره کدیمه ستره مورچه ثوابه، د تاریخ ستره کدیمه ستره مورچه ثوابه، د نر بابا د سرې جذبې ملګري سره ثوابه. د تاریخ ستره کدیمه ستره مورچه ثوابه، د نر بابا د سرې جذبې ملګري سره ثوابه. او تا اورېدلی د سلیم لالا تقریر دی وایي، تا اورېدلی د سلیم لالا تقریر دی وایي، زما مور هم زما پلار هم زما خوږه ثوابه. ډېر محترم سلیم خان ایډوکیټ صاحب، رحمت شاه ساحل صاحب، پروفیسر نورالامین یوسفزی صاحب، عابد صاحب محترم روخان یوسفزی او ډېر محترم عابد لالا. اول خو له ټولو نه مخکې دوی ته په نړیوالې پښتو ادبي ټولنې باندې د شل کلن جشن ډېره مبارکي وایم. دا ډېره لویه ستړې ده او ستړې دي کړي دي چې دې مقام ته رارسېدلي دي. ما ته عابد لالا د دې پروګرام ډېر مخکې ویلي وو چې ته به په لالا باندې نظم لیکي. ما دا سوچ کوم چې لالا خو هغه خو تاریخ جوړوي، زه به په هغه باندې څه نظم ولیکم. سلیم لالا مونږ خوشحاله یو، مونږ خوښ یو چې ستا په څېر شخصیت او دومره لوی سیاستدان د پښتون په خام باندې غمجن د ځوانانو لارښود زموږ سره په ثوابۍ کې، زموږ سره په کلي کې او په مونږ باندې لکه د خپلو کشرانو نظر کوي. فواد لالا یو نظم وایم چې د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړئ، د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړئ، د میرویس عقیدتمند جوړې مړه شوې، د بابا د فلسفو لیونو څه شوې. د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړئ، د میرویس عقیدتمند جوړې مړه شوې، د بابا د فلسفو لیونو څه شوې. نه د مستو تورو شلنګ شو په سنګر کې، نه آسونو دوړې پورته کړې خیبر کې، نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو، نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو. نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو، نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو. نه حجرو کې تبصرې د عجب خان شته، نه رباب کې زمزمې د ادم خان شته. شال شلیدلی دی شملې هم تار په تار دي، نه سرونه د شملو نه د داستار دي. شال شلیدلی دی شملې هم تار په تار دي، لیاقت لالا نه سرونه د شملو نه د داستار دي. یا په لر او بر پرتو خلکو خبر شئ، یوه خاوره یوه چغه یو لښکر شئ، د وختونو د دې شر سره په شر شئ. زما خاورې له انصاف شئ او عمر شئ، نور به څومره په سرو وینو کې اوسېږو. د پردو خلکو لاسونو کې لویږو، د پردي کور په جنګونو کې دلیږو. سعید صاحب په شهید مې د دوزخ د اور فتوې دي، په منبر او په جومات کې مې لمبې دي. یو وجود کې وینې سپینې دي هم سرې دي، خو پاسو به دغه جنګ ته محبوب جانه ځان د خلکو له پیغوره خلاصول دي. که په سر کېږي نو ودې چې خو بس نور دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول دي، دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول دي.